دا کیسه د آدم او حوا په نومونو پیل کیږي چې هغه د خدای په ځای د شیطان خبره ومنله. دا چې دوی د خدای نافرمانی وکړه نو د خدای سره د انسان ټینګه اړیکه پرې سوه. دوی لومړی انسان وه چې ګناه یې وړه او د مرګ ګناه سبب شول. دوی کوشش وکړي چې خپل شرم ونی په پاڼو پټ کړي، خو خدای د ګناه په دې ډول پټول خوښ نه و. خدای دوی حیوانانو د پوستکي په پجامو پټ کړل. خدای په خپل لومړی حیوان قرباني کړي چې دوی شرم پکښې پټ کړي. آدم او حوا کوچنیانو درلودل چې کائن او عابل نومېده. کائن د خدای څخه د هغه وړو غوښتنه وکړه چې هغه کرلې وه. عابل د یو حیوان د قرباني د وینو قرباني غوښتنه وکړه. خدای د عابل غوښتنه ومنله، و کائن کا نہ منلا. دا بدی چی گناہ مر کواڑی اوش دا خدای زخا بیلوی او یو زائدہ جوند پا بیلولو سرا آئی پور پری کی جی. کائن دا بیل سرا کی نہ وکڑا و غائی بفزلی ادے سبب ای دا انسان یو لوی برخا دا تیارو پا لیارو و غرزولا. سلگونا کلونا وروستا دا خدای دا ووینو دیر نافرمانی کی دلا او پا ټول زکا سوک دا ژوند کولو لایق نه و. او یو نو او داغا کورنی دا دی وڑاو. خدای نو تا مر وکڑی چی یو کشتی جوڑ کری، یو غٹ کشتی، او پا دی تگا خلگو تا پیغام ورسوی. دا گناو نا سزا را روان دا او یو لیارستا چی دوی سزا زخا خلاص سی. خدا خدای رحم زخا برخمن سی چی اغا یو دا کشتی دا. اغا طول پا خنده سوال او پا نوی تر اغو ملنده ووالی. دا پاس باران پیل سوا او دا انزکا زخا او بور اروان سوا. خلگو دا حالت تا تیاری نوا. دا دی خلگو دا گناونا پا خاطر سلاب طول خلگو حیوانانو وفزل او نڑی تباس والا. یو نو دا اغا کرنی او اغا حیوانانو چی خدای دنو کشتی تا روستل و جوندهی پا تسول. وروستا بیا ابراهیم دا ایمان پلار راوی. اگه دا وویلی چه خپل زوی واخلا اور پر یو را قربان کرا. ابراهیم سره دا دی چه پا دی خبر خوابده سو و بیام دا خدای امر و منلی. اگه خپل ایمان پا عمل کی ثابت کری و خپل زوی دا موریا غراتا بوت لی. او کله چې ابراهیم د خپل زوی په غاړه چاړک شش ولا، خدای هغه ته منا وکړه. خدا هغه زوی په ځای یو پسا راویلژل. د پسا ابراهیم ته د هغه زوی بیا در وکړه. وینا د وینو دپاره، ژوند د ژوند دپاره. 400 کله تر سوا او د خدای موسی راویلژلې چې د مصر خلکو ته لار ښونه وکړي. فرعون چې د مصر بادشاه وه په دې کار ناخوشحال وه. خدای هغه به لس عذابونه اخته کړي. وروستی عذاب دا و چې خدای د ژوند اخیستلو یو ملایک راولېږلې چې د هر کور لومړی اولاد ژوند واخلي. او تر دې مخه ټولو خلکو ته وویلې سول چې یو پسه خیرات کړي او وینې د کور په دروازه ومشي. جدید وینو په لیدلو سره په ملایک پوهېدلا چې پاک کور کې کوچنی دی قربانی په وسیله راغورل سوی دی. اسرائیل اور مصریانو، غلامانو او آزادانو خلکو چې دا خدای دا فرمان منی اون آغو کوچنیانو ژغورل سول. او چا چې ومنا منی پاغو په شپه د کار په اغا ډول سوا لکه موسی چې وویلې وه. او د مصر په هر اغا کور کې لوی ژړا وه چې دا قرباني په وسیله ای دا خدای د رحم پر بے پروایی کړې وه. وروسته موسی خلکو ته تورات راوړی چې خلکو دا پکشه دا داس عبادت لار شونا سوی و چې دا هغو ګناهونه ای پټول. هر ګناهګار په یو حیوان د قرباني دپاره مذبی مشر ته راوړي. خپل لاسونه په دغه حیوان په سر کښېژ وله او پرخلو ګناهونه په ای اقرار وکړي. نو په دې توګه په یي ټول ګناهونه د حیوان په غاړه سول. نو وروسته به دا حیوان حلال دي او ونې به یې وشلي. نو په دې ډول به دې سړی ګناهونه بخښل کېدل. سلطان داود او نورو پیغمبرانو د موسی د تورات پیروي وکړه، خو دوی په دې کې شک درلوده
چې په وشتي عام د یو حیوان وینا د یو سړی ګنا بخښلې سي او یاد اچي دا پر راتلنو کې تا یو اشاره ده داود راتلنو کې یو سړی یو بادشاہ او یو مسیح وړاندوینه وکړه هغه وویلې چې دا به داود اولاد زخوي چې د واک او قدرت زشت به وي دا د هر چا سره به اجزا د نرم زړه او خوانخوږۍ درونه کوي دا مسیح به بېګناه واقع به جرمه او پاک وي خو هغه به خواري وویني او د یو ارزښتناکه قرباني په ډول به مړ سي آغا با تر ټولو غټه قربانی سی عیسا د پروړو په یو خونه کې پیدا سو لکه چې هیچا ده هغه لپاره خونه نه درلودله د یو پیغلې څخه او سپجلۍ پیدا سو د شاهي کورنۍ کو بېغ وزلې د بادشاه اولاد د یو غریب کلی شپانه او مشرق څخه ماړه خلک د کوچنۍ د عزت دپاره راغله او دا شاید وکړه چې هغه د راتلونکو کو مسیح دی او دا کتابونو کې هم راغلی ده عیسا د مینې حقیقت سولی او د عاجزۍ تبلیغ کولی هغه یو عاجز نجار خودی سره یو وتلې فلاسف هم وی هغه ټول هغه مذهبي ریاکاران ګناهګاران وبلل چې د خدای سره تر مینه پای زیات مذهبي دودونه ته ارزښت ورورکلی خود آغا سرا بے وزلو آجزو توبہ کارو او گناگارو نا منک والا آغا کانا راندہ شلیان او حریان لرونو کی جوڑ کرل آغا مڑالا بیر ترا شوندہ کرل یو بے کورا سڑے او عجیب مولن انقلاب راوستنو کے او دا خدای منوال چے بیا خلقو تا جوند ورو بخشی اغا خدای تا خپل پلارم وویل اغا انسانون نو تا ورو بخشلا چه تر تولو تا ستر قدرت قاون ستا سی سرا دا یو پلار پا ڈول بینا کوی خدای وشتل چه دا انسانون سرا دا خپل اولاد پا ڈول اڑی کول ری و یو ستونزد و اغا دا چه انسانان دا گناه دک و و خدای دا گناه زخا پاک دی دا انسان گناہ چه دا آدم زخا را پیل کیجی انسانان آئے دا خپل خدای زخا جلال جلا کرے او مسیح کوئی دی چه زب آئے دو اکرم سو دوی بیرتا دا خپل خدای حضور تا راولی یا دا پاکی غسل ورکوانو کی پیغمبرو ام دا عیسا دا راتلو پڑاندوی نا وکڑا وګوري د خدای پسا چې د انسانو نه ګناه اخستلې سي عیسا غم سیوا هغه چې دې کار د بارا ټاکل سوی او ټاکل سوی تر سو یو لوی قربانی سی اس گناه نه درلو دلا پاک او سپیشلی او د گناه د پاکولو پورې ادا کړي یو بے گناه سړی دا یو گناهګار پزای یو پاک سړی دا گناهګار زخه ډک خلکو پزای هغه دا د خپل پلار د پاره وکړه تر سو دا گناهګاران دا گناهونه پور ادا کړي او دوی تا گناہونا دا غلامی زخ خلاصی کرے او اگا چھے دوی تا برتا ور کرے چھے آدم دلاس سرا وکڑے او دوی او خدای ترمینا برتا اڑے کا جوڑ کرے عیسا پسلیب مرسو دی اسرائیلیوں نا نکڑے پڑ او نام رومیانو بلکہ دا خدای پلاس دا غپلات خدای عیسا دا دی دا پارا قربانی کرے تا ہر سو اگا چھے برا کرے چھے پیغمبرانو لکلے وا چی اغا پا دا خدای دادا سپسا پا توگا قربانی سی چی دا ټولو انسانونا ستا از ما گناونا با پاک کری خدای دا کار پا دی زائنا کری ختم خدای عیسا تا دا اغا تر مڑینی دری ورزی وروستا برتا راجوانده کری چی دا دا اغا خلق و سرا خدای کولو چی پا خدای او بیا جوانده کری عقیده درلو دا دردی وروستا عیسا خپل شاگردانو تا کول ور کری چه زبیا رازم او دادی پلا با دیو دا یو قاضی او باچا پا ڈول مسیح دا انسانونا دا پارا دا خدای ڈالی دا چه دوی با پا خپل گناونا که ون مڑی او دا خپل خدای زخا با جلا نسی او یو زائی دا عیسا دا قربانی پا برکت سرا دوی کلائی سی چه دا خدای سرا بردا شی او نا شکر دونا کی اڑی کی پیدا کری او دا هر چه بلی ڈالی پا ڈول دا مسیح دا ڈالی ہم تر سوچے تا سے اے اخلا و نخل ستا سے با نسی